چې پیدارا باندې کار دی شي دریات شم چې پیدارا باندې کار دی شي دریات شم چې دریات شم تر راشي ز آباد شم چې آباد شم کل تسکین د زړه مين دکړم خدای پیدا دی په ما کار کچ زخات شم خبرونه د پښتو ادبی ملاقاتونه کوربه ز اکرام الله امید او ملمر سره ناست قیوم مستانه سه چې تاسو ټول ملګری به پیژنې لر بر پښتونې تسلیموي او دته اوس د خوشحال بابا ایوارډ هم ملو سوای دا پدې باندې مور دتا ډېر مبارکباد وایم نو اوس په دې نه خبرونه کې قیوم مستانه صاحب ته بلنه ورکو په دې شعرونو باندې چې دای مشترک خپل خوشلای کلام شریک کی او د مشټول ملګری چې کوم دی هغه خوندونه جنده پورته کی ګرانو مینوالو السلام علیکم دا دی امید سه په پروګرام چې نن د ما بیا یو پروګرام ده یو څو شعرونه دي د ایوارډ په حواله سره دا چې خبره په وجرو شروع شوه اوس بچکه دا چې خبره په وجرو شروع شوه اوس بچکه په خانقاو مدرسو شروع شوه اوس بچکه تا خو په یو ایوارډ نیت کم کړلو نیت کمه یاره تا خو په یو ایوارډ نیت کم کړلو نیت کمه یاره چې سلسله د ایوارډو شروع شوه اوس بچکه تا خو په یو ایوارډ نیت کم کړلو نیت کمه یاره چې سلسله د ایوارډو شروع شوه اوس بچکه او بل شعر ده چې خپلو پرې شوم نو پردو راباندې خوا ډکه کړله چې خپلو پرې شوم پردو خوا راباندې ډکه کړله چې ډاډګیرنه له پردو شروع شوه اوس بچکه بل شعر ده چې مستانه سره د سر واله سر دې مات کړو چې مستانه سره د سر واله سر دې مات کړو چې دا کیسه په زیاتې دو شروع شوه اوس بچکه ډېر ساړه شولو لږ اور در سره راوړه ډېر ساړه شولو لږ اور در سره راوړه په خواست نو شوله زور در سره راوړه دا شعر ده چې د منت او شرافت زمانه لاړه د منت او شرافت زمانه لاړه زور ته زور او شور ته شور در سره راوړه او دا بل شعر ده چې د ملالې د ټپې یاد به تازه کړو د ملالې د ټپې یاد به تازه کړو یو دوه ټکي د پیغور در سره راوړه او دا بل شعر ده چې جنگ کې هر قسم وګړه پکاریږي جنگ کې هر قسم وګړه پکاریږي سپین ته تو سپین ته سپین او تور ته تور در سره راوړه او دا بل شعر ده چې زنجیرونو یې کپشی وی زخمی کړي زنجیرونو یې کپشی وی زخمی کړي بابا جان پنیلی سور در سره راوړه او د خوشحال بچی لجیلا نه یریږي د خوشحال بچی لجیلا نه ډاریږي ورځه واړه رتمبور در سره راوړه د خوشحال بچی لجیلا نه ډاریږي ورځه واړه رتمبور در سره راوړه د پنجاب ماحول به پتکړې پښتونه د پنجاب ماحول به پتکړې پښتونه پښتونخوا ته زیاتی کور در سره راوړه او دا بل شعر ده چې غریبی د بیننګۍ ذریعه نه ده غریبی د بیننګۍ ذریعه نه ده توره ډال کنه ویلور در سره راوړه او اخیری شعر ده چې مستانه یم د غمونو پروا نه کړم مستانه یم د غمونو پروا نه کړم دا لاسه دې دومره نور در سره راوړه شا دا په د غره دیف باندې بل غزل دا رومانی به ورته وایو لا به عشقي ورته وایو چې په سنگار بل کړه اور در سره راوړه په سنگار بل کړه اور در سره راوړه د شیشنو بنگړو شور در سره راوړه
دا خواروار مین دے پیرا ٹول کا دا خواروار مین دے پیرا ٹول کا زلف اخلاص ہے اور بل خور در سر راوڑا دا بل شیر دا چے زما عشق بلک ڈال در تا ولاڑوی زما عشق بلک ڈال در تا ولاڑوی دا خائص دا تور و زور در سر راوڑا او دا بل شیر دا چے دا جواندون نغمے مو چپ شوی و دے شوی دا جواندون نغمے مو چپ شوی و دے شوی لڑزاون کیا ٹنگ ٹکور در سر راوڑا دا بل شیر دا چے تنہائی کی چے پرے پام غلطا وما تنہائی کی چے پرے پام غلطا وما یو شایستا غندیان زور در سر راوڑا او دا شیر چے زچت لما پخاندای را تاویل زچت لما پخاندای را تاویل پیشور نکمیستور در سر راوڑا زچت لما پخاندای را تاویل پیشور نکمیستور در سر راوڑا او دا شیر چه ستا غربت او خپل خواهش می سر طول کلا ستا غربت او خپل خواهش می سر طول کلا خدا مهربان دا بنگلی پور در سر راوڑا مستانایم مستانا نخری می لگی مستانایم مستانا نخری می لگی پا ادا که چش نور در سر راوڑا و سلام ډیرو ګرانو ملګرو قیوم مستانه صاحب انتهایی خوشلی اشعار کلامونه غزلونه تاسو ته پیش کړ خوان به موږ نه اخیسته وی امید کو خدا وخت د موږ د پروګرام وخت هم سره ترسیږي مشترکه اجازه ته د لوی الله په امان